اصل مسئلہ د غریب عوام او د سټوډنټانو ده. پر هر وخت کې د جاسوسۍ پرایوټایزیشن یقیني شي. دا انسانسز نن هم د یو سمستر کې 70,000 روپۍ دی. زما دا خیال دی چې د 95% د غریب عوام نه به د تعلیم دا حق واخیستی شي. نن هم زه دا یو رسید تاسو ته د ثبوت په تور پیش کوم چې اجمل خان پروفیسر صاحب ولاړ دی. تیار نہیں ہوں سجناب سپر سے تہائی ریجو